ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات أما بعد سیچ دے پھر خون دل سے گلشن اسلام کو سیچ دے پھر خون دل سے گلشن اسلام کو حیدر خیبر ولیکن بازو حیدر نہیں شمر لاکھوں ہے مگر شبیر کا لشکر نہیں درود شریف ہو آئے صدر محترم او زما محترم و مشران و کشران تقریبا دا انجمن تبلیغ قرآن و سنت زیر اہتمام شپگت جلسے تاسو ٹولو واورے دا علماء تقریرونا تاسو پدی موضوع باندے واورے دا نن دشپی پا جلسو کی آخری نئے جلسہ دا او سبابا دورز یو بجا دولس بجے کواٹے گیٹ کے چکم جماعت دے دا جناب قاری اسلم صاحب سبا و پاگے کی عزیزان و آری و عالم ستاسو پا مخ کے خپل درد دل دا خپل وس مطابق بیان کرے زہم د دین یو ادنا خادم او دا ادنا طالب العلم په حیثیت یو درد دل د دې وخت د مقتضیات مطابق ستاسو په مخ کې عرض کوم مصیبت دا ده چې خبرې ډېرې او زما ورتا دومره تاب بچرتئ چې هغه ټولې زستاسو په مخ کې بیان
زکه چې زما دی وخت کې 54 سال عمر دی او 54 سال عمر کو ز دې ډیرو چغو والو داتیا کالو بوډا کړ نو عزیزانو ز تاسو ته ایمانی وایم چې پخوا ما په یو یو شپه کې به سهار بانګ پورې پنځه جلسې په دې پېښور کې کول اوس چې یو کمم دوه ورځې مې طبیعت دروند دی او د خبرو تاب راکې نه تاسو به وایئ چې دا ټول عالمان تقریرونه کوي دا ټول غریبان بوډاګان دا ټول پکې دننه کھوکله شوي دي اسې ډانچې درته ښکاري زما طبیعت ته ډېر زیات حساس زه زیات بوډا په دې اوم شو خو نه داسې بوډام نه یم چې دا د وخت لوټیری او غداران چرته دا سوچو کی چې زه زر به مړ شي نه که زه مړ شم دا الله دین په چا پورې موقوف نه دی بل بجلیګر مولا کاتا الله شاه بخاری مړ شو خدای پاک 2 کروڑ آتا الله شاگان پیدا کړ کمالنا مدنی مړ شو تاسو وګورئ په دې مدرسو کې علما ناستی هغه فرایض چې کوم مولانا مدنی په دیوبند کې انجام کول ا بخاری او ترمذی لولو د پاره خدای نور مولانا مدنی پیدا کړی ٹھیک ده جی د پیغمبر د وفات نه وروسته که دین حقا وران نشو نو زمون د مرگ نه وروسته دین حقا ورانې دی نشي سره په خپل وس پړ دی ما سره حس هغه فطري حس چې دی هغه دا دی چې زه د خپل ملک ته ګورم انتہائی تعجب راته کی او دا شعر را یادیږي چې یو د هجران غمونه د پاکستان غمونه یو د هجران غمونه بل د پاکستان غمونه دغه دواړه باز غمم ترکما یا محمد عربی یو د هجران غمونه بل د پاکستان غمونه دغه دواړه باز غمم ترکما یا محمد عربی دا فطری حس دی ماتا انتہائی پریشان کړ د پاکستان غم ولی دا به درته اوس وایم بیا په دې ملک کې د علماو تاسو واورئ د ډېر زور په دې ولګولو چې شیاګان دا وایي او مونږ دا وایي ډېر پوه شوي به یې هسې درته یو خبره کوم ما ته په دې جلسو کې لوی تکلیف بلی لوی هغه دای چې دا خلق داسې ناست دي لکه دمکړی مړس دی داسې ناست دي پوهېږي نه کله داسې ګوري کله داسې ګوري خبره نه کوي تاسو خیال لوی تکلیف راته بل دی خبره نه کوي قسم په خدای چې د کافي زمانې نه دا یو طریقه د علماو د تقریرونو تبلیغونو را روانه ده خبره نه پوهېږي سنخلی نه در پورې دینه زیات بدقسمتی دی یو قوم بل څه کېدی شي
چی پاغ پوری سنخلی نا لکب طالبانو تا سڑے درس کئی درس نواغت دا طالبانو پتا لگی مدرس تا دا طالبانو پتا ہی چی دا طالب پوری سبق انخلی او دے پوری ننخلی دا او گو رای چی دا کم اس گڑی وڑی وی لگی آدی دی پوری سبق ندین خطے دا شورا تا چی کم تلی دی پوری ٹکے ندین خطے چا پوری چی سبق ان خط دا سردار کونین فرامین ور پوری ان خط آب بیا ملنگ ہوئی اولا خدمت دا پیغمبر دا خبرو بکئی چی کم خدمت ابو حریرہ کرے اغا لاج با دا قرآن کریم ساتی چی کم لاج دا قرآن دا پیغمبر نرستو حضرت عمر ساتے نندان نسخہ دا قرآن چی ستاسو پا مخ کی محفوظ اپرتا دا دا حضرت عمر برکت نو عرض میں داو چی مون پوری سن خلی نا پا خبر نا پوئی عزیزانو تاسو بدا پوئے گئی چی زمونگا او دا شیعگانو منس کی الکتا سی جگڑا دا اس جگڑا نیشتا تاسو ہوئے چی کم قوم کی دا اہلیت نہیں کم قوم دا قوم کی دا اہلیت نہیں چی دخپل و زامن و دخپل خز سرا فیصلہ ہو کی اگا قوم کی دا اہلیت شتا چی نن سورل سوکال رستو دا ابو بکر و دا علی فیصلہ ہو کی دا اہلیت پکشتا کم قوم چی دی استنجا کولو پا تمیز نپوئی گی اگا قوم کی دا اہلیت شتا چی اگا دا پیغمبر دا اولاد منز کی فیصلی ہوگی استا سکار دے او زمان سکار دے زا دا شیعو ٹول مشران منم چوکی نمانی شوشتا شتا تاسو کی چو شیعو پنچ تن پاک وئی زویم چی دا پنج تن پاک دا کسو دا سپو خاور زما پسترگو کی سوکوا چی دین علویا دوائی بلنشت کئی شکی مجازی شکو پای سک بوسی دا مجلوم خلق گفتا آجی بود گفتا گاہے گاہے در کوہ لیلا بود پائے سک بوسی دا مجنون خلق گفتا چی بود گفت گاہے گاہے در کوہ لیلا رفت بود دس پیخ پہ والی سپایا لگا ویداس پہ با کل کل دا لیلا پو کسو کی گرزی نو دا لیلا دا کسے خاوری دا دخ پو سر لگی دلی دی نو زکی سپوم چا خاوری سپ مجازی ٹھیک شو بارہ امامان تو ہے دا بارہ امامان کسی جارو کول پا جارو زبخ پل سعادت منا ٹھیک شو گوتا پیک دا آزمانم فقہ جعفریہ خبر ہی کہیں رش پدغا فقہ جعفریہ بخبر ہی ہو کہ فقہ جعفریہ دا قانون محمدین قانون خود دعا دی یا قرآن دے یا حدیث دے بل تشتا پکی فقہ تدوینوں نے خرستو شوی دی ڈیر دو سو کال رستو اصل شے قرآن و حدیث دے اصلی دین قرآن پنز سوایتون احکام ساڑھے تین ہزار حدیث احکام چار ہزار روایاتنا ڈانچہ اسلامیہ جوڑا دا
کد دین فقہ حنفی خلاف مونږ نه منو او کد دین فقہ جعفری خلاف مونږ نه منو. خبر خلاص پدی به خبر ز ستار زمانم ته زما درې کسان نه منی کم ابو بکر عمر عثمان. ابو بکر د خدای خو دومره فخو چې د غرمې پیغمبر ته جبریل راغی چې په دې ټکی ورشه والله وی ابو بکر ته زما سلام ووایه. نو د خدای خوخو ستا بدی شو نو ګناه اوس د چا ده؟ زما ګناه ده د خدای خوخو او ستا بدی شو. عمر هغه انسان دی چې په قرآن کې څومره آیاتونه الله د عمر د مرزا مطابق نازل کړي دي. عثمان هغه انسان چې رسول ورته وویل چې عثمان په خدای مې دې قسمی چې تا جنت سو ځله په بیا اغسته د خدای او د رسول خو ابو بکر عمر عثمان سره دا شفقت او مهرباني او مینه ده او ستا ور سره دا مینه ده نو وایا چې په غلطه ځای مو کته آسمان نه آواز تا تم نه کیږي او ما تم نه کیږي. جبرائیل تا تم ناراضی او ما تم ناراضی د کتاب خبرې دی ستا او زما منس کې په یو کوټه کې بکینو ته به مو وایه او زه به مو خیر که حضرت عمر غوندې سخت زړه والا خو راځي او د پیغمبر په لاس لا اله الا الله محمد رسول الله وی نو ستا او زما منس کې چې حق د چا طرف ته زما دا ایمان دی که ما ته دا ثابته شي چې حق تا سره دی زه به سبا توره جوبه واچوم او تور پټکی په سر وم او زه شیعه کېږم. هلکه جګړه د څه خبرې ده خو تم جنت له زور کې او زیم کو که دا راته پته یي چې ستا لار جنت ته لنډه ده زه شیعه کېږم او که زما لار جنت ته لنډه وه نو ټیک به ته سنی کېږي. دې کې د جګړې څه خبره دې کې جګړه نشته فساد نشت. اسلام تر تاو ما چرار سیدلیا دے دا دا پیغمبر دا خیستہ و اخلاق و برکت دے اخلاقی مظاہرہ بس رکو کہ پیغمبر پا طائف کی دا کارو ویشتونا بعد دعا اکڑا چے پروردگارا د طائف خلق په ما د کانو بارانو کا اے خدای د دې په بدل کې ته د رحمت بارانو کا اے الله په ما یې کانی رو ورول خدای د دې بدل کې ته په رحمت رو وروا. زما عزیزانو عرض مې دا چې زما بچی او سرا د دلایلو جګړې دلایل با ما تخیم دلایل با زدر تخیم چې حق کم طرف ته هغه طرف ته اتباع کو. خبره دا وخت آیا د شیعه سنی د فساد دے او که دا وخت ستا ټول ملک دا افرا تفری شکار دے پٹول ملک کے اوگو رہی دا خوف و حراس چالا تھوڑا گروپ راوتے دے آ تھوڑا گروپ تے چا تھوڑا دوی ولد سا ہوا ور کئی لگیا دے پاخبار کے فوٹوار خزے کے مکڑی پرتی دی نن جنگ پینڈائی کے اوگو رہی یو معشوم پتبر کے مکڑے پروت دے نن جنگ پینڈائی کے اوگوری بیا دے ظلم لا تپ ٹی وی ہوا ور گئے ستا دا ملک ٹیلیویژن دا ظلم
قوم تخی چه دا اگوری دا دی مفهوم مخالف سروزی اس پا دی ٹکی که خدای سر در پوری نختی خو پی کوئی بشه دا دی مفهوم مخالف سروزی چه ستا دور حکومت ناکام ده دا ملک و دا قوم پا خدمت کو ستا دور حکومت د ملک او د قوم خدمت نشه زما خزا زما بچی په کور او په کوټه کې دی محفوظ نه یې زه به تا څه کړم زه به تا څه کړم زما مال دی په کور کې محفوظ نه یې زه دې تا څه کړم بیا ته کایڅه ستا قومي اسمبلی په آٹھویں ترمیمی بل کې نښتې ده آٹھویں ترمیمی بل کې او ملک کې د قوم بچی په تبرونو کې مکیږي لچې تا آٹھویں ترمیمی بل پاس کړې چې څه مې کړې دي دام روا او چې څه به قوم دام روا هانجي او ملک کے دا قوم بچی لگیا دی کے مکیج دا زمازی موارد زا دا ملک دشمن ڈاکٹر چرے دا مریض دشمن نشی کے دے ککی دیش عالم چرے دا قوم دشمن نشی کے دے دالے بلے خطا سر ڈیری پرتی دی چھے ان کی گرفتاری امن عامہ کے سلسلے میں لائی گئی امن عامہ زخرا بوم دا تھوڑی والا تماوی نہیں دی چھے خلق مڑ گئی زامن عامہ خکوم قوم توین چی ویخشی کریا کنے پاتا سن کے تے ہوشیار روی کریا کنے پاتا سن کے تے ہوشیار روی اندھیریاں سن راتاں نیندر سی بیدار روی منگنا وی شفاتا بندگی تے تیار روی تے مسلوی کتاب دا تو رو شرے دی بند وچ کریا کے نہیں باتا سن کے تے ہوشیار روی اندھیریاں سن راتا نیندر سی بیدار روی تیرے دربان دی عظیم میرا روانی دی زما دی پخدای قسم وی کدا د دې طرف تیار در باندې رالا زخم ملنګم زیات لزیات مر بشما زخو غریب ما زیات لزیات مر بشما غم را سر ستا سود جای گیرونو ستا سود بنگلو ستا سود 11 لاکھ روپو فرنیچرو دے پزان نجالما پزان نجالم نخبل کٹو بستر جاڑما کجارم ستادا نازک خزا جاڑم چدا تمرا پناز دسا تلے ددا غریب بچر تا منڈے وہی زخپلی لڑا نہ جاڑ ما زما لڑا غریب سرادت تی لوگ سرادت تی کچکور کی اسے دو سرادت تی زستا سو دنگلینڈ او دا امریکے اے مارسی پی لڑا جاڑ ما خپل زامن نہ جاڑ
ملنگان دیو درویشان دیو پزمک ناستا سرد عادت دی زستاس و زامن دا امریکی فازل شو دا جارما دا مری کیڈٹ او دا مری پبلک او دا مری کانوینٹ کالجونو سٹوڈنٹان جارما زما پکور کے تورا کٹوائے نجارم ستا پکور کی بلو پرنٹو نجارم مولانا محمد امیر بجلی گر مرداب اسلام زندہ باد قرآن زندہ باد حدیث محمد الرسول اللہ زندہ باد بجلی گر ملا پتو پولا بجلی گر ملا چشید مردہ باد زمادی زانو عرض میں داؤ چی زان نجارم زستاسو بنگلی جارم ستاسو اغا غسل خانے جارما چکم یو یو غسل خانہ پا ایک ایک لاکھ روپے جوڑا دا آدھا غلو زین جارم چد سے پاک زیب بیا چر تئی چتب اپ کے غل کے اغا دی جارما او بدبختا ز خدا ملک جارما ز خدا ملک بقا غارما ز دا ملک سالمیت غارما چه ملک وو زب پکی امدغا ملنگ او درویش دا زمانے ما تب امدغا سرمایہ دار غٹائیٹ زامنم سیبا سیبان خزم ترکے اس پہ مزیبم تاسو کوئے ما دا پارا مزید نشتا زمولین بیات ما تا تعلیم افتم نوئے دا خلق چی خپلو کی کینی وی مونگا دا پڑے لکھے خلق چی پڑے لکھے مونگا دا خلق وی دا مولیان گی یعنی مولاور تا چاہل خلق پڑا لکھا دوی آگا چاہتا ہوئی چی چا انگریزی ویلی چاچی قرآن ویلی آگے تا پڑا لکھا نو سینسیبل خلق گریجویٹ خلق دوی چاہتا ہوئی چاچی دا پیرنگی جو بڑے رزد گری گریجویٹ او سینسیبل دوی آگا چاہتا نو ہوئی چی چاہتا محمد رسول اللہ جو بزد گری زمازیزان نو عرض میں داؤ چی کدا لعنت پا دے سرحد راو آوڑے زور تول مربد چیلی مور ترکم پورد چیلی دا سر خیر واری پرونیم در کے پنزوس ملیشی والا وجلی دی پرونیم ستا پا سرحد باندے دو عرب و دوار سر نور چا افغان مہاجر تے پیسے اوڑے پیسے تے یوڑے و دوی علال کڑے تو ناستی اللہ آٹھویں ترمی میں بل پاس کے او پسرحدات دی خلق کی مکیگی لگیا دے وی تپا بسترد بیغم اے کبھی خوب نا تپا بسترد بیغم اے کبھی خوب نا زما پا مخ کی او خیلار جوڑوینا بدبختا تو مزو کے اختائے او زما بچی کباب کی گی لگیا نو زما دیزان و عرض میں داؤ چی ددی ملک لا جو ساتا ہے ددی ملک حفاظتو کہے تاسو گو رہے د کشمیر پسر حدا تو سال دے زمون فوج پا دنیا کی مثال نہ ہو اسم پا دنیا کی مثال نشتا نیو نشتا آغم رکی دا کشمیر پا سرحد
دا مونږ د پاره سنیک فال نه دی. نن اغا اندو چې تاسو به وي چې سل پاپړ د یو لوړ دا بموي سل پاپړ د یو لوړ اغا اندو ولې نن ستا په سپېږمو کې پړی چولې دی او د مداري غوندې دی ګډی ولې هغه دې ځکه ګډی چې په هغې کې وګوره د پردي ملک موټر نشته.